د هوا له تودېدو سره د جلال آباد په ښار کې د کثافاتو د بدبوی او د بېلابېلو موسمي ناروغیو د خورېدو له ویرې وروسته د جلال آباد ښاروالۍ د ښار پاکولو حشر وکړ. دغه حشر کې د ښاروالۍ د مسؤلینو او کارکوونکو تر څنګ د اصنافو د اتحادیې مسؤلینو او د ښار د بېلابېلو ناحیو د ګذر وکیلانو هم ګډون وکړ. جلال آباد یو ګرم ښار دی او کثافات چې پکې ډېر شي نو بیا دا ښار بوی پیدا کوي او د خلکو ته د مرضي او د دې شانو لامل ګرځي. نو د دې په خاطر باندې موږ بار بار هر کله دا اشرونه جوړو او شاریانو ته دا پیغام ورکو. په دې کې په اشر کې دا مقصد دی چې شاریانو ته دا پیغام ورکو چې دې زموږ سره ملاوه تړي او دې زموږ سره یو ځای شي د ښار په پاکوالي کې راسره مرسته وکړي. د منظم کانالیزیسون او په ځینو ښاري ناحیو کې د کثافاتو لپاره د مشخصو ځایونو او کثافت دانیو نشتوالی هغه څه دي چې ښاري چاپیریال ته یې زیان اړولی. خلک وایي چې ښاروالۍ باید دا ستونزې حل کړي. ښاروالۍ ته مرور زما غوښتنه دا ده چې ولس لږ توجه وکړي، جدي توجه وکړي. دا د اوبو چورو د اوبو بدرفونه د کارنالونه دغه ویالې د دې ښار په توجه ته وکړي. دا ښار ګوره سیلانیانو ځای دی. مالیات موږ خپله دا د فعلاً کتابچې جوړې کړې دي، پیسې مې تحویل کړي دي. خو زموږ شخصاً په خپلو بېسودو رسوالۍ په قریه کې چې و دلته موږ د علاقه سفردانې نه دي راغلي. په ننګرهار کې د اسناف او کسبګرو اتحادیې مسؤلین وایي چې د ښاروالۍ تر څنګ ښاریان او هټیوال هم د ښار د پاکوالي په برخه کې مسؤل دي. خار مو ګډ کور دی. په خپلو ټولو هټیوالو مغه کوم چې د خار پاک ساتلو کې اقدام وکړي او موږ به نه ان شاء الله چې د غنننۍ اشر چې تاسو ګوري دا به په دوامداره شکل موږ اجرا کوو او خپلو هټیوالو ته هم دا پیغام رسوو چې د ښاروالۍ سره په ګډه د خپل خار پاک ساتلو کې اقدام وکړي. جلال آباد یو ګڼ میشته ښار دی چې د ختیځې سیمې تر څنګ په کې د هیواد د بېلابېلو ولایتونو اوسیدونکي میشته. د ښاروالۍ مسؤلین وایي چې د ښار د کانالیزیسون د جوړېدو او د ښار په مختلفو ناحیو کې د کثافت دانیو د جوړېدو پلان لري چې په نږدې راتلونکي کې به یې په اړه لازم اقدامات ترسره کړي. سباوون ساحل، وحدت نیوز، جلال آباد.